کوکوگان یو ځای شوی یاد لرا کم کسان چې ځان سره په نامه کې کوکو لیکي په یغو کې چل ول وي چل ول یاد لرا د کوکوګانو درې قسمونه وي یو قسم یغه وي چې کم په دا نه پوهېږي چې د کوکو مطلب څه دی خو یې ځان سره یې کوکو لیکلی وي دا د کوکوګانو شروعات وي دویم قسم یغه وي کم چې خرچه غواړي چکرې غواړي مازې غواړي او یاد لره دریم یې هغه قسم وي کم چې بازاري شي او بیا حجرې او محفلونه ګرموي دا کوکوګان پرېږدم نه ځه وا کوکوګانو یو حبیب تاسو لپاره کافي ده گان ټول یو ځای شوي دی هلو هلو انزر ګلا انزر ګلا اوري کنا او جی او جی اورم حبیب سی واټر کا واټر کا انزر ګلا کبوب می پکار دی چې څومره زر سونه شرا ور سو زخمی یم چې دا زخم می سي شي سیدا مشرا تراغ تراغ کم خلک چې د افریدو پورې خندا کوي چې د افریدو په فوټو کې کباب خواته یې یاد لره وای کوکوګانو پرېږده مم نه تاسو اپریشن جاری دی ښه یاد لره ټماټر فروټ دی فروټ ځکه افریدو دا خبره کړې وه چې په فوټو کې زموږ د کباب خواته یې او کم خلک چې په دا نه پوهېږي هغه ان پړه او جاهل دی ټماټر ټماټر هم فروټ دی په ټماټرو کې د کباب خپله مزه ده وا کوکوګانو په تاسو کې د وړوکې خنزیران شیطانان زما هیڅ نشي کولی زه یم حبیب الله افریدی د بغیرتو دشمن لاس غلطیانې په دغه ویډیو کې چې چا هم دغه غلطیانې نوٹ کړي او صحیح کړي په کمنټ کې هغه غلطیانې را مخې ته کو زما طرف نه به یخ کاستا دوه جوړه لاتی یو جوړ وسکټ او یو جوړ بوټان او یو جوړ زمونږ د پښتنو ښکلې زبردست کیړې دا به زما طرف ته گیفت کیږي یخ کاستا چې چا صحیح دغه خبره او شا صحیح دغه غلطیانې نوٹ کړي او په کمنټ کې شیر کړي یاره مهرباني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وای